د یو رکعت ویتر طریقه خو معروفه ده چې یو رکعت وو کې اوس عام چې څنګه یو رکعت کیدا شي. د دریو رکعت ویترو درې طریقې. اولنۍ طریقه ده درې رکعت ویتر کول په یو سلام باندې په یو قاعده باندې. واضح ده چې سړی تکبیر تحریمو یو رکعتو کې به دریمو کې به کینی نه به دریم ته پیسې به درې رکعتو کې به سلام وګرځي. دا یو طریقه ده رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابته ده. او حدیث کې راځي چې کان النبی صلی الله علیه وسلم یوتر بثلاث. رسول صلی الله علیه وسلم درې رکعت ویتر کول لا يقعد الا في اخرهن. او به درې رکعتو کې به بالکل نه کیناستو مگر دا په اخره کې به کیناستو تشهود. او ځې حدیث امام بیهقی رحم الله راوړ نو یو طریقه ده چې دا به صحیح حدیثونو کې ثابت ده. دویمه طریقه ده دو رکعت کول او بیا سلام ګرځول او بیا یو رکعت کول. پس دویمه طریقه شو دا دریمه طریقه شو دویمه عفوا او دا غوره طریقه ده په ټولو کې. دریمه طریقه دا ده چې درې رکعت ویتر کول د ماخام د منځ په شان چې دوه رکعتو کې به کینې لنډه قیدو کې به دریم رکعت ته پاسې. نو په حدیث کې دی امام دارقطنی امام حاکم رحم الله راوړی رسول سمو وی دی ویتر د منځنه د ماخام موز م جوړوي. و چې سره به ماته وی چې شیخ سب الدین خو یو خبر واضح وی چې استاد زموږ سره خصه په دښمنۍ ده چې سمون کوه غلط دی چې ته کې هغه صحیح دی. وګوره کما دي چې ویلې چې دا طریقه غلط ده بیا دې خبرې سه جوړې دو وسړي به ماته دي چې ویلې کما ویلې خپل جیب نه خبره کول زیږې د کوم خبره کوم سره د حوالی او د مولوی صاحب نیم ته پوس کولې شو د مفتي صاحب نیم ته پوس کولې شو. امام دارقطنی امام حاکم امام بیهقی رحمهم الله او دا حدیث راوړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د ماخام د منځب په شان ویتر مکه وایي. د ماخام د منځب چې څنګه شکل لري د ویتر د منځب د څه شکل باندې جوړوي او شکل سره د ورکات کول به لنډه قاعده کول به یو رکعت ته پسید او به سلام ګرځي د عام شکل لري. د عباس خلک چې سبحان الله دې مذهب له دوره مجبوري چې هغه حدیث فری او مذهب سره وای شي چې دې خلکو د قیامت پر ګره صاحب چې کله دې ته پوښتنه شي چې زماده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث ته در رسیدل خو واضح تاغه پرې خو پغې دې عمل ونه کو دغه پر دې باندې وکړي ته سره وسې جواب ورکړي رب العالمین. نه د درې مو طریقه ده چې په حدیثونو کې د دین من راغلي ده دا طریقه کول نه ده پکار. او د پنځو رکعتو کولو طریقه چې په یو حدیث کې راغلي چې حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی دی عائشه رضی الله عنها وایي چې یوتر من ذلک بخمس. رسول الله پنځه رکعته کله نه کله پنځه رکعته ویتر به کول لا یجلس فی شی په یو رکعت کې هم نه کیناسته الا فی اخرها مگر دج په اخره کې به کیناسته پنځه رکعت به کیناس او به سلام وګرځي. پنځه ونه رکعت په یو سلام باندې کې په منځ کې به کینی نه اولنې دویم دریم څلورم پنځم بیا سلام وګرځي په منځ کې به لنډه قید نشتی پاتې کم یو شو وو نه چې یو سره وو وی رکعت ویتر کوي نه داغه طریقه به په دوو قسمو باندې. اولنې طریقه ده چې ټول ورکعت په یو سلام باندې کې. امام نسائی رحم الله حدیث راوړی دی پای کې دي چې صلى سبع رکعات لا يقعد الا في اخرهن. رسول الله سب ورکات ویتر کو او په اخره کې کېناس یعنی په منځ کې نه ناس نو ورکات ویتر کول په یو سلام باندې په منځ کې بالکل نه کېنی. دویمه طریقه ده ورکاتو رسول الله سب نه ثابته ده امام احمد حنبل امام نسائی امام ابو داود رحمهم الله او حدیث راوړي چې رسول الله سب ورکات ویتر دي سی کول چې د شپږم رکعت نه بعد په لنډه قاعده کېناس نه کړی چې د لنډه قاعدې نه پاسې د اوم رکعت هغه به پوره کو بیا به کېناس په قاعده باندې به سلام وګرځي پوه شوې دي. نهم یا د نه رکعتو طریقه ده دا هغه یو طریقه ده په حدیث کې راځي امام مسلم رحم الله راوړی سعد ابن هشام رحم الله حدیث ته پغی کی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم به نه رکعت ویتر کول په دې طریقه چې د دې اتم رکعت نه بعد به پلنډه قاعده کیناس. نو چې کله به دا لنډه قاعده وکړو نو بیا به نه هم رکعت تر پاسې
چې نه هم رکعت به پوره کو به په قاعده کې نه به سلام وکړي. د دې ټولو یو یو طریقه ده، شوی د کم یو، شوی د دریو او د وو، او د یو رکعت یو طریقه ده، د پینزو یو ده. خا بعض علما دا وایي چې یولس رکعت ویتر ومشتي، د دې یولس رکعتو څه طریقه ده؟ دو دوه رکعت به کوي او بیا په اخره کې یو رکعت کوي. دا ټول څه شو؟ ټول یولس رکعت شو. او زه ګورم په مخه دا خبره کوم چې کلم زمانه څخه خبره اوري، نه په سړه سینه په یخو دماغو بګې سوچ کوي، او کله چې بیا څه قسمه اشکال وو نغه درس په اخره کې بیا ویلی شي. دیری تطلب و دیره که بپیش خبری کول چی ما تر دی خبری جواب معلومو، او دیدی سو یو دی دغو یو دی غلط و یو زمو مولی سو داول مبتی سو زال نگرم بلانه گرم نو مبتی سو بلا مولی سو بلا تالا مالا من طول لگا پکاری چی کمزی که غلط خبر وینو مخامق بدا غیرت کو وزی چی را کم خبر بینو اخکاره بینو که پتا اخکاره وز دی سو ویج زمان دا خبر غلط دا زاد من بدی سو ویج زمان دا خبر سوا غلطه نو چې اوس دا غلطه خبره مخ کارو کړه نو د دې رد به مخ کار کیږي ځکه چې تر ډیر خلکو ته دې خبره پته لګېدلې نو اوس ته په کمره کې به شوړه کې ته دا خبره وکړه چې خبره غلطه وه نو دا خو تا وورید او ته به پوه چې دا غلطه وه او تاسو رد مدري کې سن نه هغه ته پته ولګېدې چې دا خبره د مولي صاحب سو غلطه وه په دې دوه جمعات کې چې خلکو خبره اورېدې ته وسو دا خبره رسېږي دا غلطه وه مې دغې حل بیا دا دی چې ته دې ټول خلکو مخ کې ماته وځې ستا دا خبره غلطه ده دلیل بیداری یا پلانې مولا دا وي یا مفتي صاحب دا وي مفتي صاحب هم راشي مولي صاحب هم راشي دا سره کینو څنګه غوي چې دا خبره دي سر او موږ متعصبین کینو الحمدلله چې سو کوم زموږ غلطي ثابت کی دا غینه سیکند به کینه لګو واپس کیږي دي ځکه چې زموږ کار د حق سره دا حق چې چرته تاویږي موږ سره تاوی موږ چې دې مولا سره نه تاوی یو نه دې ملک سره یو نه دې خاص کتاب سره د قران او حدیث نه لوي چې کتاب دا غي سره یو او چې کوم ځکه حق یې موږ سره مرګري او چې وسره لار سپاکی لار سپیدا کار کوي او موږ دانو چې دا دغه شان کمو خو موږ دوی چې په معاشره کې د سپیدا کار څوک چې په اسانۍ سره نه کوي چې کوم سره لار سپاکی او دی یورس مو به سره غو ماته وي چې ستدا مسله غلطه او دلیل راته خو زه دغه سړیم تندې خکولو او دې په دغه مسله کې زمانه ډیر پوهه او دا منم او د ټول خلکو مخ کې چې په دې مسله کې خطا شي چې کی زه دین دې څه ګب خونې چې زه خپل خبره مرټنګ کړې که غلط درو که سیده خو زما د زکه زم چې سیده الله نه ویریږي او حق اوري او به باغې باندې عمل کول توفیق سوال کوي د الله نه او چې کلم ته حق اوري او عمل دې بنې شو کول نو په ځان باندې ویریږي چې الله سبحانه وتعالى ستاسو رب باندې کړې او الله چې تاسو رب باندې کینې لار به د جهنم طرف ته همیشه چې حق ووري باغی باندې عمل کولو کوشش کوه.